تاسو ته دا وخت یو اهم خبر درکو. د خیبر پښتونخوا په قبایلی سیمه جنوبی وزیرستان کې په یو بمی چاودنه کې یو تن وجل شوی او یو بل جوبل شوی دی. د زریو وینا ده چې د جنوبی وزیرستان اعظم مورسک روډ باندې په دان لګاډ علاقه کې یو تن په موټر سایکل تیرېدو چې په دغه دوران پی د سړک په غاړه د وړاندې نخخ کړی شوی بم چاودلی چې لامل یې په موټر سایکل سور دغه تن وجل شوی او یو بل تن زخمی شوی دی. جوبل شوی تن د علاج دپاره هسپتال ته رسول شوی دی. د پیښې وروسته سیمې ته پولیس اهلکار رسیدلی او د پیښې تحقیقات یې شروع کړی دي. د جنوبی وزیرستان په اعظم مورسک سیمه کې تیر ورځ هم په پولیسو په تاڼه باندې د وسلوالو لخوا راکټي حمله شوې وه چې پکې یو پولیس عسکر وژل شوی او د دې ترڅنګ په چارسده کې هم یو تن وژل شوی او په شمالي وزیرستان کې هم یو خودکش حمله شوې او چې پکې څلور کسان جوبل شوي. د دې ترڅنګ آی اس پی آر لخوا جاري شوی یو بیان کې تیر ورځ ویل شوی چې د افغانستان نه د ډزو له امله د پولی دی غاړې ته یو فوجي هم زخمی شوی دی. په جنوبی وزیرستان او د خیبر پښتونخوا په نورو سیمو کې په دې وروستیو کې د ترهګریزو حملو کې چې دی اضافه راغلې ده چې پکې د زیاترو ذمواري د ټي ټي پي له لوري قبوله کړې شوې ده. د نور معلوماتو اپډیټس لپاره د وحدت نیوز سره اوسئ.